سلام شپه پخه خر پرونه تا خره خلاص په افغانستان کې د بشري حقونو مسأله غ چر چی دوه کلونو را پدې خو د خلکو نړېوال ټولني پر شوبله پخته مسأله ده په تاسمه اورت کې هم د ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان لپاره ځانګړی ناست ده په دې ناست کې د افغانستان بشري حقونو تدرس د موضوع غ چر چی سره کرخلا او نړېوال ور باندې باسه خبرې کویني د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان ځانګړي استاد ريچارډ بنت لندړی والټولنی غوختنه کړې چې د افغانانستان په وړاندې باندې مشترک او هم غږی دریزول لري هغه سرپرستوک ماته غوختنه کړې ده چې د افغان جنو په وړاندې محدودیتونه لري افغان جنو ته اجازه ورکړي چې مکتب په هنتون او کارټولاړي شي ترڅو پر خپل ژوند جوړي امریکا کې هم یو ځل بیا ولې ترغیب اوري چې پالیسی هم دا ډول د افغانانستان د حاکمو چرواک او اخوت څخه ووسي دویتا رسميت پېژندنه از تونزمنا خبرده چورته ورسګ أما د افغانستان سره پر حکومت په بل ځواب لري هغه لاره چې د خلکو حقوق ته شمندې هیڅ اجازه نه ورکوي چې په افغانستان کې د لاسوهنه وکړي د خزو مېرو مېرمانو حقوق په افغانستان کې ساتل شوی دي او د نقص راپورونه هم ردوي لا تر اوسه پر هم دوه تصویر له افغانستانه نړیوالو هغه تصویر د افغانستان سرپرست حکومت لخوا د هغه تصویر بالاخره افغانستان کومې خواته دی اپریکټه افغانستان کې بشري حقوق نقش شوی او کنه دي نقش شوی کله نقش شوی سرپرست حکومت څه ورته برنامې لري د انجونو مكتبونه سرپرست حکومت کله خلاصوي مېرمنو ته کله اجازه ورکړي چې کار ته ولاړ شي په هنتونو نه د انجونو او مېرمنو په وړاندې څه خلاصوي څه وخت مېرمنو په وړاندې باندې محدودیتونه چاګهول شوی هغه لري ول لړکیږي امر انساني څه اخره رسېږي په موارد باندې باس کوم باسکرا سره قدر من من باندې په ستروکرا سره سیاسي چرشنونکو ترېلې همت او سیاسي شنوکي سنگر امیرزاده د سپلر سره سیاسي شنوکي حکیم روان در سره ملمنو من نه چوخمر کړ کور مواله روان سره بس لا تاسو پیلوم څومره دغه راپورت سره چې په افغانستان کې دوا کلونو کې بشري حقوق نقش شو دي موافق یې نه نقش شو دي او کنه محترم بهیر سیفتر هر څلومره تاسو استاسو قدرمن ملما همت سی او استاسو راتلکه ملما چې لا تاسو حضور نلري اغیتا او استاسو قدرمن او وريدونکو او ولیدونکو ته خپل د زړه له کومي سلامونه او درنوي وډام کوم وعليک السلام استاسو د پختنې په ارتباط با دعا یو محترم بایسيف چې بلدي چې ام دغه تلار شومله له متحد تلار شوم ريچارډ بن تلار شو یا نوورو خلکو باندې وغه گیګو ام دلتا ډیر محترم او قدرمن حمت صاحب حضور لري دا خپل او خپل د طالبانو غړی دی د طالبانو د دړي غړی دی او کلو نه کلو نه د دې نړۍ په منسکی مبارزه کړی دا کار کوي دی خپل راضی نه دی د دې نه چې مکتوب نه تړل شوی د دې نه چې په آنتونونو نه تررشوي دي لې دې نه چې د ښځو کار مناښوي دي د خپل واي چې هم دا ووس باید مکتبونه خلاص او ورو ورو دا یو همت سبب نه دی دا اته نوې فېصه د طالبان د دې غوښتونکو دي چې باید د انجنونو مکتبونه باید خلاص شي او دې دې او په آنتونونو نه باید انجنونو د پاره خلاص او تعلیم او آموزش دا دي خزو طبي حق دی دا دي خزو انساني حق دی دا دي خزو شرعي حق دی دا دي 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 بشر اعلاميه دي بشر دي حقوقو اعلاميا چې دي دویم نړیوال جنگ نو ورسته پاس شوې ده دي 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 ملګرو ملتونو پاساس باندې دي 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 نامخکی سوا لا سوا کالا مخکی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم خزو تا د تعلیم او د ذکر حق ورکرایږي او اولين فرمان د الله تعالی لخوا پر حضرت محمد باندې اقراوا چولولا ولولا لواستل بیسواد سړی نشي کولای د خدای په امر د خدای په حکم محمد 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 صلی الله علیه و سلام ولوسطل او لوستلي د عامه ورځینه جاری کړل او خلکو ته دلوسطلو او ذکرو فرمان ورک اسلام زکه ما استراغی چې په عربو کې جهالت حاکمو او اسلام رڼا او فحقیتات کې ایلم وو په هوا نوی تجربه او نوې د جوون نوې طرز وو مونږ هم دا خبره کوو چې د کفر او جهالت پر ځای باندي اسلام راغی او اسلام باید د په او رڼا د ځدقړ او تعلیم مخ نن هم مخالف پاید نی بلکې د غیری فارا باید تکیه گاوی اسلام اسلام باید تعلیم خور کی آموزه شبعت خور کی دي خزو حقوق باید خور کی هغه خز چې به حق وي په نورو رژیمونو کې دي نه په خوا هغه اوس باید په حق ورسيږي حق باید هغه ته ورسيږي او هغه باید ټول طبيعي او انساني حقوق او څهخه اجتماعي حقوق او څهخه برخوردار شي یعنی ولې مقصد شوین ولې متاسف, متاسف انم کله چې طالبان راغلل اولين فرمان اولين اقدام دا و چې د خزو د چارو وزارت لغوه ک او خزو په دې باندې اعتراض وکړ صدر ده دو کله و د وزارت خزو د خزو د چارو وزارت د دې لپاره تنظیم شوی و چې سړي د خزو په مشکلاتو باندې د کویګي او خزې د خزو په مشکلاتو باندې کویګي بنان د خزو مشکلات باید خزې حل کیږي آغ څه چې خزې یو وی خزې ته ویل شي آغ مشکلات چې یو خزې از خزې ته ویل شي سره یو ته نشي ویلای امدا دلیل هم دی چې خزې خزینه د ډاکټرانو ته ورزي ځکه چې سره یو ته آغ څه نشي ویلای چې دوی کوم مشکل لري بنا د طالبانو اولين اقدام د خزو پر زید باندي ورسته بیا د خزو وزارت دغه <مشكلات> کلغواک اغه نه ورسته بیا په مكتبونو باندي دغه وک ا uh, uh, فرمانس ا دېر ک بیاي په پانتونو پا باندې فرمانس ا دېر ک دا فرمانو د پندزو فرمانه تقریبا د خزو د حقوقو او د خزو په مبارکه د د طالبانو ادارې را ماستکړی دي او د دې ټولو جملې نه آخرین فرماند د ارايش گا او د بندولو په مبارکه او د خدای د پاره خزہ چیسترګي توري نکې خزہ چی ارايش و نکې نو ارايش خو د سړیو د پاره نه ده خپل د حضرت محمد بيبيانو با را عايش کاوه د حضرت محمد صلى الله عليه وسلم بيبيانو با عايش کاوه او هر چاته دغه داد کرای دی چی خزه باید خپل منځان څنګه منو صبر ترا کړ سب تاسو ولې ولې دا فرمان دغه ټول اسلامي او او انساني او او کلونيزم خایه ورو خلاف دغه تعلیم روان سب تاسو خزه په ښار باندې بندختل کیږي امیر صادق صاحب ملګرمه له ټولو سازمان یو ځل به افغانستان کې بشري حقونو په تړاو باندې خپل نظر څرګند کړي او ناس سره د تناسله تر اوسه پر هم دوام لري ځکه درې ورځې نه یې ناسره د افغانستان کې بشري حقوق سره ولې تاسو په افغانستان کې هیڅ کابل کې ګرځي ولایتونو ته ګرځي خاله ګویني فکر کوي چې د ولوازیت په افغانستان کې راواندي بشري حقونو په څډول وضعیت کې دي ااا مقدم بهرسب سلامونه تاسو ته جناب احمد صاحب جناب sawanseptau der a new stole lidun korion ta خپل پريزون یو باندې کوم زړه یو افغان په صفات ا ا تشويش لاروم سماس اساسي حقونه تروسه تعریف شوې نه دي د خپل د حقوق بشري مسایل یو اساسي جز دي ا تنا دنه سي د بونستان د خزو او انجونو اساسي حقونه نقش شوایې بلکې د اماه حق د دولت په مقابل کې د دولت حق ماب په مقابل کې د سرګند نه دي نو ځکه زه خپل نه پویګم چې مثلا زه د امرت اسلامي تر چټ تر لاندې د یو شهرون اطب د کوم حساس حقونه برخه مانی یعنی تعریف یې اساسي دا هه کدا هله شی ډیرو سنځي بهلې کی ما وره د سمشتان ته دا داسې پر رسانيز بحثونه کی د نتیجې نو رسیګو نو وړاندهات لم داده چې د دا دغه حقوق بشری مسایل ته په توجدي پامر نه وش تاسو ګوري زه به د حقوق بشر د اعلانې سو اساسي کرخه به تاسو ول ولم چې او څه چیرته دی دغه معلوماتي کې سین یو لوټه کار موجود دی او بل پیشنهاد می دا ده مخه لغنه صدغه مادی در تولولم چې خپل د امارت بودن کی د حقوق پاهان او چې د اماره د غړيدي د خپل مانس کې یو د وق بشر او شورا کې راマンス کی د ټول نړیوال قوانین او خصوص د وق بشري مسایل پرتباز کوم موضوعات راځي د دوی به سړنه وکي چې اوسو چېرته ده زکه چې د د امارت په مقابل کې ډیر لو چلند ده او ډیر شان په دې موضوع باندې بستګی لریم دولسم ماده دوهم بند تر تاسو ته تاسو قرات کوم هر څوک حق لري چې خپل حیوانات په ګډون په خپل خواخه له هر حیوان نه ووزی او حق لري هر کله چې غوښتي وي بیرته خپل حیوان توسون شي دا یو مسله بل مسله سي ډیر مهم دی 900 ماده هر سوق د نظر ورکول او د بیان د ازادي حق لري د حق حق ازادي ته هم په برخو په بخي د حق حق ازادي هم په برخ برخې برخ نيسي چې د سرحد او په ل په پو نظر کې نیول نه پرته د نورو نظریات نه د رسنې لاره خبرتيات الله سکاندي بل مسله چې شپاله شلام ماده کې راځي قرمن بهر سي هر سوق حق لري چې په آزادانه توګه په سوي زغوندو ټولونو کې ټولونو کې ګډونو کاندې دلته بیا یو شته ماده هم ډیر مهمه ده چې هر څوک حق لري چې خپل مطبوعات په دولته چارو کې یا په مستقیم وايي هم لټاکنی لمه خوانډول لري ګوري دا غو موضوعات ډیر مهم دي بل مسله سي ډیر اهميت لري زه په تاسو چې اوس دغه جنجال په غمباندې دی ډیر دي متلق باید امارت دته یو جری توجو کی غلغه نه خو بیا د کشمیره روان دي شبګويشتو ماده اول بندخي هر سوق حق لري چې ز دکړه وکړي ز دکړه باید لکتل لګ د دی دا دا او بنیا دي مرحله پورې واړیا او اجباری وي تخنیکی او مسلکی زکړه باید عمومي بڼه ولري او هر چاته چې غوښتي وي د دې زکړو زمينه برابر وي د لړو زکړو زمينه باید د ټولن ټولو ګړته په مساویتو کې د لیاقت او وړتیا له مخې برابر او تنظیم شي بل مساله سه دلته مهم دی پمدغه پا شپږوشتو ماده کې دوهم بند وای 13 کړه باید د پنساني شخصیت د دوه دي بشري حقوقو ته احترام لرلو او پوو شخصي ازادي باندي د پوهیدلو په بنیاد ولاړ وي 13 کړه باید په هر انسان کې د پوهاوي حوصلې او ټول ملتونو د انسانانو سره په هر نجات او مذهب چې وي د ملګرتیا روحیه یا وړې کړې زکړه بعد د ملګرو متوندو هدفونو سره سم د نړیوالې سولې تضمین لپاره غټاور تامه شي دغه مساله ده مشبکويشتمه ماده او اول او دوهم بند ډیر مهم دي زه ما په ان دادې ګوري امارات سیکلا واکمن شو مستقیما د دوی هدف مشخص گزار په یو د د خزو په اساسي حقونو باندې خو اصلاحات ته باید یو میکانیزم جوړسوي وای کنه مثلا مکاتب بند شو اور پسه پونتونه بند شو بیا نو د خزو تاک پارکونو پارکونو بند بند شو بیا مسه د حمام نشو اور پسه مطبوعات په مطبوعات چې واخلو یعنی بیا نو پونتون بل خر کار فقط اشته په بعضو ساحو کې سي اغه مجبور ديسه یو التبایتو خزینکار مندان ووسی غلغه نه کیدی سي ممکن دغه پالیسی پر اساس غو همکارونه کی نو دا یو لوټه کړ ديسه د امارات او دنیا تر مېس ولاټ شوې yeah. نو بنا پر دې کله 713 جوړوي یعنی 100 ز تا په اوسو مندي تاسف وان اغه غوړې اصلاح کئ یو اصلاح دا یو بندیز دی اوس ا ا کوم څه مونږ د امارات ونديان پر اسنۍ کې ګورو دوی وایي دا یو یو موقت بندیز ده بهلې ښه دا موقت یو ورځو دوو ورځو درې ورځو څلور ورځو خل نو دا خطر تر ماده عمر کې دای نه سي نو د دې حل لار څه شته کله مثلا یو یو سوق سي ظاهرا او لمس کې یو یو تغییر مثلا تاسو غارې مکاتب همکاتب بوسندلري بند شو یو شی باید د خوترو خانه وسدل ته کمیټه یا کمیسون موجوده یم دغه مربوطه وزارت موظف دی چې په تور د مثال مکتب بند اوسون دلته د سینجن په احتجاج طالر سي انجوني ټول ماده او ام په حجاب کې مثلا یو په وطنو کې مشرقي درته خيم د جمهوریت په وخت کې ټول چادرې سرو چې مشرقي درته خيم قندهار په د شکل جونوک په همدې شکل باندې خروونه کې ممکن لکه څنګه چې و خو بیا دلته ماقته به لوخه په هر صورت هرشي سو خو ته ورته حل لار جوړ کړه ټورته وایسه اول خو بیا ته پوشش د نو د پوشور ته تعریف ک دوهم مثلا وایي په نسب مشکل لري نسب الکان ته مشکل نه لري انځل ته مشکل لري نو دوی یو قسم مسلمانان دي او بل قسم مسلمانان دي یعنی او باخه بهر سبب هدف می دادې چې د حکومت وظیفه دا د کله څه موضوع باندې غوړي سغه بندیزو لګوي یا اصلاحي کوي نو یو یو شای باید روان وي چې خلک لمس کې وګوري څه په تور د مثال دغه کار بنده اما کار روان دي او خلک د ګوري څه اطمینان پیدا کوي په تور د مثال او بخه صدا خبر اټول کوم یو سړک ده یو اومي سړک باندې کار روان دي خلک د تکلیف هم کاندي زحمت باسي اما احساس درکې څه حسابات او د سړک جوړېږي ګوري سالته سړک کار روان دي زمجبور د په یو بل خواته به حرکت وکم چې دا سړک به جوړ شي نو اوس زه خپل د افغان په صفات سم خويندې اونجوني د کورنې قرار به سرنوشت پدې زنو خرچ شي وایم چې وروره دا هر شکل سکیږي دا مسله باید یو حلاره باید پیدا کیږي غیر لغنه خو بیا نو په یو شکل د اشكال د باور ورستر بل دسي خو ته زي بیا نو راټولول به سخت بشي مننه لنډه ده به به هم خړاغلاست همات څه په افغانستان کې بشري حقوق نقض دي بسم الله الرحمن الرحیم محترم بهیر صاحب تا او ډیر محترم قدرمن حکیم روان صاحب تا او محترم او ګران بچي سنگر میرزاده او دیاريانا تلویژن محترم ولیدونکو او کارکوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله و برکاته اته د دې سوال جواب حکیم روان صاحب حق لری امیرزاده صاحب حق لری تاک لری هر افغان پینو ته لويبنونه د حق لری چې دغه کوم حقوق چې مؤقتاً پېمال شوی دی چې دا وای نړیوال ته حق لري زه ول دا خبره کوم چې نړیوال دغه ما څنګه سنگ ناس څنګه امیرزاده صاحب د دوک کال د خپل مسمت متوجه صاحب سا بیر صاحب دوک کال د خپل پلا پل پلار د مې اشتین خپل پلار نه پاتې هم ده چې دا کنه فلا رئیسه خلقی نو امیده سیب خلقی دا من خلکان ډیرuje خلکان ډیر قاتل وو نو د دوی دوه مشتینته پاته نو رولری نو خورلری نه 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 بشری حقوق ته پختنه کړې د غاته درس کال یاد څلوه کال به د کیږي چې دا یتیم پاتې شوی راغړسوي خپل همت سره نه بشری حقوق او نه یتیم حقوق او نه د اطفال حقوق چ پهتنه دي د کړي خو د امده تر داود نوميږي یا بل نوميږي یا مور مېړنې مور د غراستر ک تعلیم پیو کو دغه چکه چې اوس یو حزبملری او جرګملری او سولملری یو حیثیتملری دویم روان صاحب تزه دوه خبرې کوم روان صاحب چې کوم خبره وکړي د خو حقوق د تعلیم پاک لا غسوي خو مطلق بند نه دي داود زراتلم په مجمع هغه کې دا 44 ک خدای ګواهد جنکې روان دي د دانا کې کورتروانی دي د انګلیش کورسو تروانی دي ریاضي او الجبر تروانی دي هم دغه تزبیاو مغه کومه دغه د امارات غړې مم چې انګلیسي کورسو تروانی دي د سنه چوسه غم بند کی چې پاند و نه و غم بند کی چې انګلیسي کورس تللېږي چا ته کم حجابه چولې کم اغه چولې فزیک او بایولوجي غ غته ول نهغه چې معلومه سي ډاکټر سي نو دغه یو وخت من غلطي د داخل دا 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 د دا خلکو حق د چا وې دي دوه خارجان د حق زکه نه لري چې 2 مليونه رات شي دان کړي درې تلو کلوکه ایا کم چا پختنه وکړه غور ز زازوي تتلوم راتلمه زم قانون دا خدای مې یو چې خذو کار کوو بیچارهګانو چیزې نیملېدل دا شونډي وچه وچه دی وچه شونډو پختنه نه کوي دی دغه پختنه کوي چې سرخی او سپیده دی ولې په بند کړي اراحش دی ولې په بند کړي څنګه صاحبوي چې امام دی ولې په بند کړي ورته چاوله هم ته مې خپل خذ یا خور امام ته بوزي ته بوزي د لوکورو کمه ما مانونه لرو چې دا امام به بند کړي دا دونه حیاتی غنه دا دمالاسو ګوره دامه بند کړي دابل نه ਸੰبنده وای ګته مې نهستا دغه کړی دی دا چا د ما پختنه وکړه کوم وقکه بشر وکړه نیم بدن مې نهستا م دغه سي دغه سي تاسو ورڅې دی اټرا پته مې لونو خزی دی تعلیم خو پرېدا پرېدا چې شاخه کارونه ال طبي چارګانو پختنه څوګل کی میډونه د وسنه لري یو جریب بنوکه و زازو یو کیو سره یو جریب زکلری شپګ ونی لري هغه څو کی سړی کار کوي خزم کار کوي پخت چاو دې شونډي وچه دیغه پختنه نسته دی حمام او دی پارک پختنه نسته زه هم کشکه دغه سی امیرزاده صاحب غون دې دغه بشری ملل متحدم بشری حقوقم دیغه پختنه مو کی دی دغه مو کی دا چی اواز ما ته ام دغه وای چې اعلی دستورخي دا سپیته ده او اعلی دا ولې علاقه جلیل اس پلاس ولې نه دی نیولې او اعلی ولې دا د پارک ته ولې نزي ولې باندې امیر ته نزي دغه هغه شیان دي چې دته وای اضافي ضروریه ولیات نه دی اولات سید اول دی جون حقوق دی جون د تا چیرته ساتله دا شل کلو کې یو میلون یو شهیدان څلو درې کلو کې دونی میلون مخ کې د کمیتیم پختنه چاو کړ د کمې کونډه پختنه چاو کړ د کم مثال مې دا کده قدم مخامخ ناز ده دا ار څړې ماته ورزه چاوېلې وای دا بل جې کې ډېر میلون مکی ګالته زی مال دادی بهیر ځای د د شکلو نوم سره یو شهید اخلاق یو شهید دی دا ورزه د د ورور مینه په د باندې ماته کا نذل ترازی نو دغه خلک د چې د ورور مینه نه محروم دي د پلار مینه د بیچاره بوستو څو کې دایما لار کمغه کده ا چای پلاسر سربانی لاس کشک د بشری حقوق خاص من ته کمجه کی جنجال وی او جنجال خبر راټاواند کی چالو حما به بد کړه الا رايش وبد کړه داوس رايش داوس ما سره پلان کوج کرا وختلې چلور خزې پلان کوج کې چوکې دېدل یالته نو بیچاره ګان خپل منز کې ویل رايش ته خپل په ټلیفون غواړي منګ امره ته وینه په یو کمکه مطلبک بندوله بیا ویل چې څهارایشته څوک بوتله یو خبر غته کوم روان سيته خطرناک خبر وکړ دی ول چې رسول الله عليه السلام خزو چې د منګ میندې دي مساغه بش حق سکو نو ولس دی پیسې لکې او هغه ارايش کو خو رسول <سؤال> الله صلی الله علیه و سلم تاکو خلق ته نه کو حتی رسول صلی الله علیه و سلم نه غیر رايش داوود وخت خپل خاون ته رايش تو کوي سي دري خزي دي یو كه قرآن وي یو كه دلته 50 ولاړه دا او یو كه رايش کي ځان جوړي والله بلا چ ميړ ته ځان جوړي دغه قرآن وي لو ديغه نفل مانزنه ډير ثواب دي دغه رايش والاده خپل ميړ ته دغه په غلط سو روان صاحب خپل خاون ته ځان جوړي دڅنه چیرونږي سورت نور کې 12 لس امر راغلي چې خزه باټر بي نو وی حرام دا خاص به څوک نه ویني غشوارې به څوک نه ویني بغلې به څوک نه ویني والله بلا سم تلج صورت نور کی دي چې د پخو ټفاره به څوک نه وري نو ځکه دا کورو بلند بوتان چي دي او امر بالمعروف قران کې دي چې دا حرام نه راواده دا ټپ ټپ چي دي دا قران وې زه نه وېم کاروان صاحب قرآن نمننه وی بل خبر د به وضو قرآن سورۃ نوره تلاسمه سپاره کړي چې د خځه عطر چې غو بویکل بلچا د حرام د عطر جب کې کيده چې د ورور کوړه لاړ یا د خور کوړه دي ټول په ځان خالي کفرک فرق نه کوي خدا چې لا راکې وه تقسمو قرآن صاحب چې کمه جلی دماغ مكتبو تراتله چې دی باثر نه وهل څنګه صاحب دې به ګروبیلن بوتان نه پخ کوول خو مونږ څه ډارغه کولای نو څه خاص یاري ده اوس بدړې ولې شنه کې اسلام صرف په سل تطبیق وو ولا بلا چې دنیا به نورم تبي زه دوه خبرې کوم یو خبر ادا کوم ستنېدل ګلان غاړه کیا چوسه संघर्ष ویل چې دا وطن دی وځي ورازي وتل کې چا توګ منی کړي ورا وستل کې مونږ ګلان غاړه کې چا دی مجرمونو بیان ازادي د بیان ازادینه چروان په اسلام تیرې کی او دا ځینشان وي ځینې نوې د ننور دی ازاد ازادیت د بیان سره درما د اسلام او افغاني کلچر خلاف او د چا شخصي حرم بنه په مالیږي نور دی بیان ازادي ستدا او د تا نفس د تا مال د تا عزت د تا سر دا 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 دغه وظیفه د حکومت چوی ساتي لټاکن یاغه سټاکن غواړي امیرزاده صاحب چې دوسرې حکومت 540 میلیون کې 1 میلیون را وچهول او دوه بحل برداري قسم خولل په سفيدار ماري او گلخانه کې هغه چې کغواړي خو سید منګم در سره وي چې بالکل امدا اجازه ورکه چې امیرزاده صاحب جوړ کړي امیرزاده صاحب ما سټاکن غواړي دا شل کال چې سی ګوري د تما د حق بشر نړیوال لامیه بندونه ولرته دا ته ما خبره تر اوسه پات د مهرباني اا اما کوملې ملت متحد او د نمایندګي کې د شعر اوري د غوتوي چې د بشر حقوق <applause> نمایندګينه کې د یوازې اعلانوي او ما موږ ته د اعلانې چکړې کن غوړ زه چاته چوب ماته وای چې پلاني تاته کنځل کوله زه ته وای چې ورا بهر ته پلاني تک دا ماته ته کنځلو دا چې د بشرو حقوق به هغه وایي دا به دوی چې دا ظلم کې بشري حقوق زکه ظلم کې چې دا چیرته مونږ دی پښتو ګورلته د ذکري مخالف <سؤال> نه یو خو که د ذکري مخالف <سؤال> و ما درته ویل د مدرسې بومبندي وي دا اول نه پخغه ما خو د ذکري مخالف نه مکتوبونه ولب باندې پانتونونه ولب باندې ظلم درنمرته وي ظلم وضع شي پی غیر محل هدايه او ظلم د مونږ صفه صفه وي خدام رساني یعنی خلق پوړنه کړی ها د خلق <applause> پوهاندې مسلمان <سؤال> کړه د ځان پوهاندې هم کړه د خدای ترولاندې هم کړه د خلقو ترولاندې کړه دا د شاک مست خدای سیاست او پالیسي د اسلامي امور دا ګورز د کړه به د اسلام او افغاني کلچر سره برابر وي د خوځي بنیادي حقوق مون ورکړي دي پارکونه دان دي په میراث کې مرتق ورکړي بدو کې څو ګرګول اني <سؤال> سی کونډ خپل <سؤال> اختیار لري پیغ خپل <سؤال> اختیار <سؤال> لري چاته ورکړي روان سي دغه شان منفي وي مثبت وي به د کورابات دا چې تی منفيته وي وي نو به تم راضي او غرضي نو به مجبور سي چې درځه جواب مانه لاند دمه بیا هم خاراغلاست روان سب سټاس په باور نړیواله ټولنه په افغانستان کې د بشري حقوقو لغختن نه پاره هم غږی او همدارنګ ګډ دریځ لري ااا محترم باحسب زبا یو دوا در ټکو ته اشاره وکم غینه باورسته ستاس پوښتنه ته حتما راګردم خبردا ده چې محترم همت سیب ته ز ډېر احترام لرم او دا یو ملنې سرهایږي چې په ډاګوایي چې ما د بنلاد ان سره ملګرتیا او ملګرې مې وو هم سایه مې وو ورسره لیدلې لی مې دي دا خبرې دیدا نورمالګری دا د جرأت نه لري چې دا خبره وکي حتی د د د د بن لادن او د القايدي نوم دي دار نشي اخیسته ولی دا مې نه سره دی وای لټلی هازه پماباند ګراندای خو خو زه وایم چې همت صاحب راځي خدای خدای مراد کو خدای او خدای تعالی مراد کو او د انسان حقوق مراد ته ځانيبداری کوي د خدای طرفداري او د انسان دي حقوق طرفداري نه کوي جانبداري د طالبانو جانبداري دا چې اتر خنجله اتر وحل دا باید د فرض دي زایل دي دوه سبب شي فرض باید زایل شي یعنی تعلیم باید, ح... باید ختم شي آموزش باید ختم شي مکتبونه باید وټړل شي ځکه چې اتر چا وحل دی خو اتر به یو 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 ګناب وي نو دا خو دا خو فرض نشي زایل ولای تعلیم خو فرض ده علم خو فرض ده قران فرض وتوليدي او تاسو فرض بند کړی دي زکا چنجله اتر وایا لای ځای تاسو خبره کا قضا طرفداری ده ته طرفداری کوي محترم دغه همتسب تاسو خبري و اخی دیره خو و خلکو به ډیره په زړه منلي وای چې تا غیر جانب درانه قضاوت کولای تاسو قضاوت دی ویډل قضاوت نه او ست اړه د ټول افغانستان د خلکو او جهان د خلکو د ذهنیت نمائندګی نشکواله ا جهان بیا د افغانستان د میرمنو د نمائندګی کولای شي د افغانان نمائندګی کولای شي بلې ا نړیوال د افغانستان د خلکو نمائندګی کولای شي چې د افغانستان خلکو حقوق واړی ګوره افغانستان خلک ما او مخ کې پخپل خبرو کوي چې نړیوال ته یې څو ارتیا نشتا دا ښه اورات بس نړیوال پر همدغه موضوع ګرم دی دا د افغانستان د خلکو نمائندګی کوي دا چیغه وایي دا فریاد کوي زه فریاد کوم بل افغان فریاد کوي هر افغان خور فریاد کوي 50% د افغانستان د خلکو نفوذ د د د د تعلیم دي حق نه محروم دي د کار دي حق نه محروم دي د ټول جامعې په در ده ټول جامعې منډي و هي دي باندي یو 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 دیوال او پاسپورت قیمت اتیه افغانې او په خارې جینکي او اوس 2000 افغانې دو نیم زره افغانې یو نیم زره اوخه 2000 ډالر یو نیم زره ډالر زره ډالر ته خطلې دی دیو دیو پاسپورت تیمت دی دی د فار چې خرج سره خلک لا شي خپل اولادونو ته د تعلیم او تحصیل زمینا برابر کی ملل متحد یوازې وي واخ او یو خاطه برګدای افغانستان خلک په دغه حالت باندې رازي دي د افغانستان د افغانستان د همت سره په دغه باندې رازي دي خدا وو سويو چې موږ د خلکو سره جبر کو نو کله چې د یو ملت سره جبر کیږي ایا نور ملتونه حق نمره چې وای چې دغه ملت سره جبر کوي دغه ملت سره ظلم کوي نو دا هوګوره دا نو پرستی چیشته وای دا انسان دوستی چیشته وای دا خو په انسانانو اما یو یو تصبلدي تروان صاحب هغه داري چې نړیوال قوانین شته هیڅ او هوا د بل هوا په کورنی چارو کې د لاسوهنه حق نه لري او دا مادي دوی له خوا خپاس شوی دی د افغانست... افغانستان مکتب خلاصدل یا بشري حقوق په افغانستان کې کورنی مسالانه ده دا بشری مساله ده محترم بهیر سه دا بشری مساله ده د قرونی مساله نه ده بشر بشریات ټول جهان کې بشریات موجود ده او ټول ګور ساده ویلی دي چې بنی ادم آزاد یی یو دیګرن کی در افرینش ز یو جوهرن گر اوزو به در د اورد روزګار دیګر اوزو ها را نه مانند قرار اچې افغان ملت په خړاو کې وي نور ملتونه کله یې غی په نسبت باندې به تفاوته پاتې شي هغه ملتونه انساني احساس نه لري بنا ان دی هغه انسانې انساني احساس پر اساس باندې او د دې ساده دي دغه قول پر اساس باندې مونږ انسانان یو دی بل سره تړلي یو او انسانان یو دی بل سره همدردي احساسوي او دغه لپاره اساس باندې نور نه لري دی افغانستان دی خلکو دی کړهو مخنیسي او طالبان دې ته متوجی کوي طالبانو باندې نه څوک راخیږي نه څوک څو توای ورتواي چې دا حق دی د حق دی طرف راځي لکه څنګه چې همت صحیح وای امدا خپل چې همت صحیح وکي نړیوال هم کوي نو دې کې نړیوالو ګناثا کنه نړیوالو وای دا ګناه دی او که همت صحیح وای دا بیا ګنا نه دی دا بیا ثواب دی خو همت صحیح هم دا چې موږ دی خلکو سره ظلم معنی امیر صادق سپستاس باباور ایا تر اوسه پوری په دوه مر حکومتونو سره په افغانان کې تجربه شوې 15 سالو خلنې جګړه کې راپدې خو ان نړیوالو تر اوسه د افغانستان د خلکو وضعیت تر کړه ایا د افغانستان حکومتونو د افغانانو وضعیت تر کړه زه فکر کوم چې نه ا فقط وختن فوختن غکې اما د 15 سالو خلک یو بنیادی حالات پرتوباته په وړاندې سره جدي کومک نه دی کړی. ورته تجاوز او اشغال یا په یو شکل اشكال نظامی حرکت په یو هیواد باندې د हल्ला رکیدې نسی. ممکن نسی دا وسی په شکل کله دورې کې خیر تاسو نظامی زوكونو سره دنسي خو موږ تد یو داسې نظام چې هغه کې باید مداخله نه وو هغه کې باید اوس موخه ها د ته وشایوایم چې مره ریاست جمهوریت زد جم، جمهوریت پلو کاستم احمد شخص پورې مربوط نه ایم. زه وفردم اما ورډم سه د جمهوريتي حقونه يا ارزښونه د امارت په اړه نه کې ممكن دي, اسلامي, اسلامي, دي نو یو خاطره دي جمهور اسلامي امارت اسلامي هر نوم سرباندې کوي قانوني عدالتونه وي حق په کې تعریف نو هغه یو يا یو ارزښت دي حقوق بشري ارزښت کې دي مثلا یو یو برټانياسه ده یو پادشاه دي اما ګور یو دیموکراټیک هواد دی هدف مې دا وسم ګوري دلته په دې موضوع کې ناکامي شوې ده هم ما نیکیږي چې موږ د نړیوال ټولن ځان ګوښکو نیکیږي کته نه ژوندو خو بیا نو سم درځي سره مخ تلرسو نیکیږي نو ممکن خبره ده بل مساله دا د سیموک د دغه مل متحد د سازمان تقریبا د مواصلاتو جملې سره زو روان سي نو بنا پر دې توجوه پکار ده چې موږ باید د دوی اغه مشغلو غوښتنه ته باطل بې کوو ښا ما مخ کې خپل خبري نه زیکړې مامله دغه سو مادي ديسه د حقوق بشر د نړیوال اعلانې پر بنسټ باند باندې حقوق بشر شورا پریکړه کړي دو مهم رکن دی د ساختمان ملګر بنا په وضاحت لري خپل خبرې کوي زرازم غاته وې خبره خبر ده پتور د مثالزه همت سیب دسی غوړم چې څنګه ر امیرزاده حق په یو چوکاټ کې تاسو ورته تعریف کړي چې هغه اساسي قانون وباندنومک دی او اصول وباندنومک دی هر شی چې تاسو د دا داسې راتمه وایي چې شریعت تاسو حق تعریف کړي خو په همدغه شریعت ماته پوم دوم راو کتاب کړه د خرو تعریف کسر زرزره هغه شی ول ولم چې خه ز د ویناد ازادي تر دغه حد پورې ا امه اجازه ده بیا نور نظم استماته د قانون <متصفيق> په چوکاټ کې یو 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 حمايت حمايتسته یو مولاتور دی امه و شي نهسته امه د لاس نه هر څوک کښ کولای شي و اوس نه په یغمې مسول څوک دی مسول کې قانون وي خو ممکن دی چې دغه کار امارات سمې کولای شي بل مثلا د وزیر صلاحيت تنا په وصول او بخې په یو یو لهي وظایف کې باید تعریف نشي هغه بل مسله ده چې وزیر باید امضا وکړي موین لري کې او وړانداتو کې دا مسله یو وزیر حق د دولت د دوفرت په مقابل کې او د اېما حق د حکومت په مقابل کې دا طاريفي کې پر اساس یو قانون اخی چې اساسي قانون په تاسوس من خور تاساسي قانون وای تاسوس په هر شیبه په هر کلمه چې تاسوسلای سي یا ول حالدار وټو به سي دو کال شو د ډیر کومک کې سي تاسو رابت دنیا سره نور هم په یو رسمي چوکاټ کې دنسی دن نو دغه بده خبر نه ده مونږ وایو سي خام انځونو مکاتب تلار سي خکه اترو د نور شان خو دغه خلار موجود دی خو خلار ور ته ورته وباسه ته مسولي د نیش کې د ستا حکومت مطلق کې اوس حکومت مطلق دسه مثلا جنمه كتبته د نيزي معمق کې د حمام او د پارکونو د مسایل د پر اساس دماغ بنديزونو پرتبات می اشاره وکړه دسی خکه کار وکړ بد کار وکړ د امارات پر تړول لري اما که من د ور سره مخالفه يم زکه چې هر موضوع ک حمام کې اصول زه وو حسته یو یو راهنمود باید ترتیب شوی د مختلفو مسؤلو غونو لخوا چې دغه دغه شان تاسو مراد کیه کهیان مراد کول نه به بند مطلق مثلا پارک پارک په دغه شان مراد شوی وي که مرادنو په المعروف خبر وته سعودي له غولې تمونګ دوی ته څرګندنه کړې وي چې په عملي شوی نیو کړی پارکونو د جلاوالی خبره واک په د پارکونو کې د پارتشن خبره واک د حمامونو مسأله زه مې وړانده هته ده قدرمنو مشانو او او مسولینو ته چې لکه د مسلحات د هوسرین هم باید کار واخل شي آی اساسه دا اصلاحات د یو خصوصیت لري یو دفعه په زور او په پو جبر باندې کیږي آی اساسه په کار دی د بیا د خلکو زړونو خپل اول هم بیا هنر وړي نور خو ممکن دی د اصلاحات ممکن دی اما باید زمړه جر باید, باید بند شوه نه وي په هر صورت خدای مسل کې یو خاطر پرېګدو چې زرو اولی او غاولویتونه نه دی خو هغه اصلي اولویت چې مکتب د یو کار د ختوره او نخس نا... ټکن خو خومونکو د دوه کال دلته چې و هو وسوي هې او هلارته هلار ورته و باسه حجاب کار پوشش ټول تر ماری تعریف کا باید خزي کارت وګورې د دمارات په سیرت او صورت کې یو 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 غده یو داغ ده چې د نړیوال په مقابل کې ډېر سپین غږیږي د اينېسي خو دلتا مثلا د میراث مسله و سی ډیر مهم پریکړه ده دنه باید ساين و شي پتاور د مثال یو د پختنو پسې مو کېقدر من همت سی د د خزانه او نه سي د میراث نوم واخلي ورور ور سره رافتہ مت باندې او د کونډي بل مسله سي د کونډي مسله سي نو بیا کش کوي نو خپل بل خپلوان ور سره واده کوي او حق لري سره هر چي ووادي و کوي دا حکم د یو ډیر مهم مسله ده بل مسله په دې موضوع کې امارات لکه پټبلغات لہازمانی هم کم بسرمایګوزاری کړیسته دا موضوعات باید بربند کې پښک کې او په محاکم کې په زوره تطبیق کې زکه د د د د دې حکومت د مشر حکم دی خو یعنی ولی دلته به بیا بس کړین ترڅر کې چې هغه د امارات یو مهم چروک څخه بهر ته سفر کوي یو مختزي مختزي بیا پرې کړی کېږي څو ټول شان لمای زوړی ها اوس راشم بل مسله چې امه اصلي حقونه سمادر ته ویل چې ګور یو یو کلایده یو کلیک چې مثلا یو سوق در سره په خیر او شر کې ځان شریک و, و نو بولي نو تم مر سره نفاته ته زینا خیر ته زینا شرط ته زینا خوخی ته زینا جنازی ته زینا نو د حق چې به مخته لرته حکومتونه وظیفه په یو شکل د خلکو سره مشورې کوي د خلکو راي اخلي ولوس هغه کار خوبل پدغه مثال یو ملت څنګه خپلې ګډیرغه چې مثلا همت سبزي جرګه کې ګډون وکړي چې څلونکو مثلا پدغه مثال ګډ ژوند کوو ال ته داخل ګراتولې دا ستاو هم د اسلامي حکمام دی اسلامي نصوصو کې دا مثلا یو یو ډېرو خانه مسله ده چې مثلا یو تاسو د همت سبز سره موافق اسې تاسو نمایندګي وکړي ممکن دته اما غراه بایئات هر شي ست تاسو نومرباندې زيد دایمکه نومندګی کې دمو غک رسې چارواکته هر حکومت سیوي د پون انتخابات کې د پون ډې نو مختلف مکانیزمونه مکنی کې ممکن دي زوست دا وایم چې خوب د غشته خلک ست افغانستان کې د ز خپل حق د امارت نه غوړم ام دغه حکومت نه غوړم <محر> زدا وایم ولو سره باندې وسونځي را باندې ډيريږي رسک موجود دی یو څوک مې کشي اما هدف مې دا د دې حکومت په خیر دی افغاني دایمه خبره تکمیل شي چې مثلا زه پوښوم چې ا ما ا ما حق په ټاکنه کې په حکومت مسالو کې ا ما حق وندې ده زه احساس د ملکیت په دې مملکت کې وکم یو شای کې چې په حکومت کې احساس د ملکیت ونری هغه تخبلوي نسبه به هر ورځ د دې ستاسو فاصله ډيريږي بل مثلا تاکنه موضوع دا د سي پورسازي قانون تعريفي کې قدرمنه اهمیت سي یو فرض وي چې یو جمهوریت خلأړل کې جمهوریت خن دي ترته یو ښه تعریف ک دا غن به زړه وکړ وسې اغه نواقص شي یو لاره تعریف کې سي حالت اساس داخلك په مشارک په هغه کې پتاسم يم کې ګډون وکړي کله سي خلک په مشارکات او په سياسي مشارکات کې ګډون وکړ د سي سي د یو نظام پختګي خواته راوړندې امه تشووش ده چې مو یو دا پنځه سالو خلکانه اوري نه دیقدرمن بهر سهبدا د یو سالو پنځه سالو یو سو سالو خلکانه شروع دی سمونګ یو نظام بل په سړنګو بل نظام بل په سړنګو بل نظام بل په سړنګو اغه دا د سي د قدرت د اقتدار د تلاسکوله لپاره موږ یو افغانان باید پر اساس یو لوی ډیالوګ یو حکري توره سي که څو نور د زول لارې د د توفنګ د مل پواسته پو موږ باید حکومتونو تصخير نکو زکه تا بدبختی ورو په دغه مثال امارات دوه کال کېږي یو مازلو وهې 15 کاله لاس کاله فرض کو شل کاله شل ک یو په لابل حالت رازی د دو دوی د لاسه د حالت کې دې ممکن راشي مال لاس کې دې راشي خو د زکه سمونک د مسل نه تعریفو یو په ل یو لسره بیا پیلو جمهوریت روان وو ک اصلاحات پکې راوسته او امارات اوس مون ډیرخه حالت کې نوې ما وړاندې د قدرمن مو شان ته دادم چې په دې اړه کلني کې چې مونږ دغه مسال په او میزبانی حل کوی ما وړاندیز درکې یو حقوق بشري شورا تاسو خپل منځ کې سره جوړ کړئ د مسال ته حل لار ووباسې زکه چې هم رسمیت مهمه ده او هم د افغاناني ځد مهم ده لندره ما بیا هم کار اغلاست هم څه ستاسو په باور پښتونستان کې د بشر د حقونو د نقص په اړه ډېرې خبري کیږي امارت اسلامي وايي چې د خلکو حقوق خوندي کوي او شمن ديتا نړيوال وهي افغانستان کې حقوق د خلکو نقص شوی دي د جینو نور روایت هم همداغه وسره ده چې نقص شوی ستاسو روایت سره یاره ځو خپل مخکې له تایید دې کومه چروان سیګوی له ਸੰګر څه بلکې خیال نه و د وخی لیکلي کول ما راتره ام غی کنه دی ویلماده غدی غبا ارتباط چاغ ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه کار ځان غیر رسول الله تعالی کوتر وال نور دا قران کې دی ولایا دریمنه به ارجل نه سورته نور کې نو وښه منګه غلط ترجمه کې دی په انګلیش کې په يهودي کې چیش کې ترجمه کوي و دې ګوري راو دې کاګي ملا ګوګل درا واخلم مفتي ګوګل چې د څه معنا ده دولس ډیر لږ شاندی چې په کې بنو هي زینت به دا خدای وایي زه خو نه وایم کنه و کچ کې ما دا ویلی و نه دا د دل کتابو باندې دوله پرانه ده زیوه خبر کوې سالنګ لار اوس بنده ده کنه د یو مشل په اړه باندې کړي اهدو خو بدلی لار ست دي خډی دی ووګ دی دی د 2020 2025 زړه کرایده خو خلګا غد زغمی د منګم بدلی لار امریکانی پورې د خدایي د امریکانی ډیر زر کې ګوره کورسونه خلاص دي انګلیزی دی ریاضی خلاص دي شخصي ماليمن کورو ته خلګ را وستي سیاحت وبنسوي دي نت نکار اخیستلی سي دا بدلی لار د ترټو چ امریکانی ختميږي اصل د تعلیم سره د وناسو د زکور چ څوک مخالفي هغه بيخي دي د افغانستان ترقی نغواړي او اسلامي امارات افغانستان غواړي چې په دنیا کې لګونډيانو 204 ملک که لکامت کې چې ممتاز د مخدر موادو کې ممتاز ده په فساد کې ممتاز ده یعنی ختمېدو کې چې دغه په هرڅه کې په علم کې ممتاز سي په ټوله دوی د خبرې کومه دا درک کېدل کېږي چې ممتاز په خبره یاد شب ته سب ماصله کووسی واله حاله کنه اجازه ورکول کېږي چې په هم دغه نصاب سره دیمپانتنوي مکتبوي نجلي تجارتنه ورکول کې پدې نصاب سره کچیر دانې صاحب کې مشکل خونه باید هله کم پغه روحیه باندې ورول چې سبا دی اسلام او د وطن لپاره د ګټور کارن شي کولای ګور هغه شخصي نظرونه چا ویل چې نصاب توڅه د یو عواملو نه عوامل جمع د عامل د یو عامل بيدام وي یعنی ډیر عوامل دی ګوره دی ایران هغه کوم ځان ور سره نه برابر درې کال ایران کې نه جنگ سوې او نه چې درې کال دی خزو دی نرو ټولو تعلیم بندو کدا بندوځي بی میډیا تن ناراضم اته چاګنه کوونه چې نه وي مثال کومنګ به چې په کار دی دنګنګ مو هو دا کار نه د سوې خپل تدریج کال جنگ سوې مشکلات دي او دا دی زه دوه خبرې کوم آیا روان سم په پکتنخوا مخاطبوم درې کال کې افغانستان بشر ول کنه دغه ماته وي روان سم رحمانی لاند ترک لاند هو یا نه بشر ده او بشر به یی <سؤال> بس بس نورو <سؤال> وګړو په پردانګو خونه <سؤال> که چې بشر ده ولې چې لغمن <سؤال> کې خځه بمبارته خسې راوړل ولې چې شنواره کې واده بمبارته ولې چې هلمند کې هغه کو هغه بمبارته ولې چې نککه کې جنازه بمبارته ولې د بشري حقوق روان سي په با تا ولې پیغغ نکاو چې غلي وي خو هغه وخت به بشر نه وو صرف څلور کال د امارات اوله دوره کې چې اسلام عدالت حاكمو اسلامي نظام اغلته حقوق دي بشر چې وي او داوس داشن کال کې مان چې غوري دلیلونه پیغوري دلیل د مالوس چې څلور کال هغه وخت امارت راغله وو اوس دا دو کلمات راغله افغانان بشرسوی ایجادات روان صاحب ویل غواړي روان صاحب لاندې ټوټو اچځکه چې د حمات صاحب وخت خبرو نه ایه خبرو په وړاندې فقط زباې دومره و يم چې هغه څوک چې دوی دی امریکانا مایند دوی دی امریکانا مایند د امریکا لاس پوځه 발و کارځي د افغانستان د ټلویزیون نه دی امریکا دی د مسؤلیتہ بمبارو یو پرځیت باندې پوارو ورو باندې اعلان کړی چې پوارو ورو ویل دي چې دا نه حق بمبارې دی دوی باید الته په پاکستان کې د تروریسم په مرکزونو باندې وایي بمبارې یو خبره امخملیا د روان سیپتدا روان سی ویل چې ترالۍ د وسامه باندې افتخار کړي ته چپلنن باندې او نج باندې افتخار کړي ترالۍ احمد پر رسول الله او په وسامه بالکل افتخار کوم خوما دا ویل چې دا شلقاله کې مرثره رابطه نه و د سنه چوسته داغه وکه پماڅه واخلي ولاکه دورو پيڅوک درکي کور خیره کاديقدرم څوک نه غني شلقاله کې موسامه سره رابطه نه و ما د روس وخت جهاد وخت ویله دوی ما خبره ادا کومه چې اسلام کې د هر چا حقوق معلوم دي او تعریف شوی دی لکه صیب چې ویله دم شر د کشر د خزه د میړه د پلار د زوی ول الله بلا چې د بشر د چې د هاتا د مخلوقات ټول د مایی حقوق په استعمال دی بم څوک نسیا چې چو واړم عیان ملکیږي د ونی حقوق په ما هغه په تاریخ شوی دی چې او به ورتا چي حتی فصل به ته ور نه چلته ملخان مګکان ملکیږي و سنگر صاحب د اسلامی نظام د کنه دغه یو پښتنه کوم کې اسلامی نظام وی روان صاحب نیکوم نو بیا په اسلام کې ټول شان تعریف شوی دی ځي انفرادي غلطي به د احمد محمود نه شخصي وي دمان او دبل نه خو من هيڅ پاليسي د امارت اسلامي داده چې هر حق حقدار ته ورسیږي څنګه له کله الله حقوق لري دغه چې بندگان یو بل باندې حقوق لري هغه حقوق تاریخ شوی دي د مونږ به کم زوفي کنزوري بوي څنګه سره په اسلام دغه چې معاشره متعلم لري نورې متاله کوم حق دي چې د تا سر د تا مال د تا ناموس دا په امند او ته دغه جزو د سن چې مونږ دا غو درکو خو جزره حق لري لا امر درسته وبوختم حقوق چې څومره خواندي دي یو خبره حقوق چې څومره خواندي دي په داسې وي ام سي یو اسلامي نظام هم ځنته اساسي اصول تعریفي تروسه د امارات په چوکاټ کې هغه فرعي قوانین وباندي فعال کار روان دي تاسو په ختنه کول شي په مختلفو اداراتو کې مثلا هر وزارت ځنته فرعي قانون لري هغه هغه استخراج کیږي په اساس د شریه بیانوزی پدې مرحله کې رسیدلی أما هدف دا ساده خو د وزارتونو پورې تړاو د کارونو پرتبات دی زمو مثلا وړاندیزه په اسلامي نظام کې دا نه نه د استثنا ده په ټول نظامونو کې سره د اسلامي او غیر اسلامي التی وصول دی مثلا ادبای شروند اغه اغه فرض ځلته ژوند کې د ټول مسایل پر اس پیوشه کې تعریفي کې اګه د <متحدث> مغه نظام د <متحدث> مشر یا شورا یا العقد یک کوم میکانیزم سيپر اساس اسلام موجود ده دا باید دغه زین باید تسويب شي دا د یو ملت لپاره د یو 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 واحد جغرافي لپاره ګټه رسی دي د نورم مستحکم کیي په دغه مثال خزرم وره وزارت تللونه خو دغه وزارت په انحصار ده فعلا دا انحصار ته نه د طالب دي درس د اوخه د لپاره زه غواړم د اماراته شاتلاندی زګ ژوند کوم غواړم چې د حقبل د د د چو ملا ورن برخورده زه به تور نه برخورم خداسا څنګه کیږي یعنی قانون به اماسه عالم سده او بخښه د خبر راټول کوم ملا مولاي سي پدي ټولنه کې دیو ډیر محترم زاي سختندې کدغه حکومت د موضوع ته توجه وکړي خدای نه خواسته درته وکړي لپاره د غځایګي باید خاست شدار نشي د ډیره موږ د دین یو ډیره لوی اصلي اسټیدا نو هم اورندیز دا دسی هر شي چې ملایز میشي په یو شکل د خو د علما او اغه پرستیج له منځسي همه مطلب تلل ټکو کې د خپل نن د ټچ رایسي بس وسم د مونږ وای رایسي او سم د کور مالک رایسي خبري دواله جهادونه چې ول د قدرت الله سترول لپارنول افراد کې به و غدي خدای و شرمه و شرمیدل دواله جهادونه 4 لس کال د کومونستان او روسان او د وست امریکایان شل کال د اشغال <سؤال> د ختمولو لپاره او اشغال <سؤال> څنګه سره په انتخاباته نه ختميږي اشغال چې ختميږي ازادي اخستل کیږي پوتر اخستل کیږي موږ مجبور او پ موږ تحمل شو موږ نو واشنگټن ته تللو او مسکو ته غوډل تراغلي و هغه په ابات اونیکې دل هغه وختونه بل خبردا کوم پدی جمهوریکې دا سانه خیرت سره ملمسو خالي او مخالفت به وک پدی کلموي وشته چمن نسوبل مطمئن توزل بندي سو وځ د مات یو پنځه کسان راوخیا تیا زره بندیان من دلودل چې خالي دی خلیب خلاف کړي او خالي دی هغه کړو و شپوره د منګ خپل تلویزیون ملي تلویزیون خلک لګي کارو د حزب وطن غړ او د حزب وطن مشر نجيب ملا عمر امیر المؤمنين ملک هغه تلخ کاره لګي هيت مشکل ورت نه وي ز دغه چهره دغه آزادۍ چې دا وځل تسته ده دغه آزادۍ ک مطبوعاتي د سید عباس زویو کې باغوي ګور ز دغه یو خبر اخر کې کوم نور ډیر ډیر تاسو وخنینی سما او دغه وایم چې دوه خزه او نور سړی خالي خالي منګام دغه دی په شایدي کم خلک ببد باندې اعتراض کی سبب پام ده کی خدا قران کی خدای ویلی من څنګه وکړو چې من خدای خپا کو ک ملل متحد دغه پښتنه دی دوړ نه کوم چې کم شیان خدای او رسول منلی ویلی چې دغه وک ملل متحد وي چې دسی وک ملل متحد ماتویم جنسबाजी براته فقط یو دقدر شانی وخت دی د خبرون وخت پاتره 10 دیر سنې وخت روان څپ تر کوم او د پښتنه برته جواب کی روان څ مېربانه کی د احمد صاحب پښتنه ورته جواب کی دیر سنې دیر وخت زیق دی زودا د همت صاحب نه یو خو عشکوه ما را دای دی چې نجيب دغه مل عمر نه دی وژلای بلکې عيسا او حميدګول وژل درې دي درې دي د حميدګول او د عيسا جينایت کو حميدګول او عيسا قدونه تکري کشمیر دی آزاد کی خلق د ډیر جهاتوم د پاکستان پورې کوي وڅینه چې اې صاحب حمید ګطا کوي اې صاحب تکړې کشمیر دی ازادې کی دي د دې دي ازاغه کې د 2500 ملکوطه څنګه امیرزاده تا مال د 2500 ملکوطه د ډیر زیاته مننه په قدر منو چې واخه ورکړل کور مو دا د هغه کې هماچوا مترجمانی م کوه او شتکه کو باندې ملګيږي ډیر زیاته مننه په قدر منو چې واخه ورکړل کور مو دا لته څه قدم لیدونکو مننه چې ریښې خبرونه دې تر بیا مل عمل شي